امیر چکرزی کی نلیک تا لوی نقصان تر لاسا شو دا پارٹی مشرق کورنۍ دا ڈاکٹر انیس الرحمن او عزیز الرحمن په مشرۍ کې دا مسلم لیگ نه دا استعفا او په پاکستان تحریک انصاف کې دا شمولیت اعلان ہو. او ان شاء الله موږ تاسو په دې قافله کې دا شمولیت اعلان کوو. تاسو به وقت په وقت تاسو ته پیش کوو او ان شاء الله زموږ په تحریک انصاف کې دا شاملې دونه پس به تاسو واضح تدبیر ونیسئ. خلق ته چې دیو په یو پرته کې نه اعلان کړل او نه چا سره موږ خپل پروګرام شکی کوو نه ګندکوي نه دا صفا خلق ته او تاسو مخې راځي چې تاسو ته ټوپۍ د سی ټی آی په سر کې نو یو خو جو زما مشر ورو دی انیس الرحمن ڈاکٹر انیس الرحمن ڈاکٹر عطاء الرحمن دی موقع د یو غونډې تابعیا شوی وه چې د هغې غونډې مشر میلمه صوبایي وزیر ریاض خان. د هغوی په ملګرتیا کې ایم این اے شیر اکبر خان، ڈی ډاک چیئرمین سید فخر جیان باچا، د شنګلې سره تعلق لرونکي سابق صوبایي وزیر حاجی عبدالمنیم، د پاکستان تحریک انصاف ضلعي سینئر نائب صدر صلاح الدین، د شنګلې تحصیلي پورن صدر عنایت الرحمان، ضلعي زکات چیئرمین بیرات خان، سید زیب، ناصر عباس او نور په ګڼ شمیر مشران موجود وو. په غونډه کې د علاقې د پارټۍ کارکنانو هم په ګڼ شمیر شرکت کړی وو. دې درنې غونډې ته د پارټۍ مشرانو ویناګانې وکړې. تاسو سیم خاندان لا مبارکباد ورکم چې دو ډیر لیټ رال خوراله دې دغه ته پی ټی آی ته ډیر لیټ رال کدی نه مخکې دوی نو ډیر بس مطلب موږ اتیر سیټ هم ګټلې شو. زه انیس ډاکټر صاحب خاندان ته دومره خوشاله یم چې د دوی په شنګله کې مې یو اثر دی جی. زمنګ مخوزې نن چې دا خانان زما ناستې د پندوړیا خانان یا د شکاولې والا مې د پښتون مرګري دا د انیس ډاکټر صاحب چې دا څومره ښکاري دومره ډیر جوور په شنګله کې دی. زه هم چې زمنګ سیټم ان شاء الله د پراتلو سره یقیني ده. ان شاء الله موږ په 200 بهله لرو زمنګ د سیټم 200 سره یقیني ده. نن هغه تحصیل چې دی سب ډیویژن اشوکر دی شوی دی ستاسو دلته کې کالج منظور شوی دی، ستاسو دلته کې کیټګری ډی هسپتال منظور شوی دی، ستاسو ټوریزم روډ چې کوم دی هغه سټارټ تي سو باندې کا سټارټ تي سو په پایپ لاین کې دی، نورو پارټو والا چې کوم ایکس ایم پی اے ګاندی یا دا حاضر کے بابک سیب دے یا سابقہ منسٹر سیب دے یا وہی چیرا سشچل نشتے جسن گو آشان دی اسپتالوں نے خراب دی نو ماں ہوتے ہوئی چیرا وہ حکومت را گئے دا مو خود بکا رو شو دا خود دا اویا او کالو ندارا روانو خو پا دو او کالو کی منگا دو اسپتالوں نا چی یو پا گلبانڈے کی یو پا جوول کی منگ منظور کرو مونگا ڈی ایچ کیو اسپتال چکم دے پائے کی 40 بیڈ ایمرجنسی را پارا آغا مونگ منظور کرا مونگا پسوبے کے پر طول پر ہر ضلع صحت کارڈ چکم دے آغا بر دسمبر نا دا بونیر دا خلقو سٹارٹ شی چہ ہر ضلع پر پخپل شناتی کارڈ بانی علاج کئی مونگا دا ہیلتھ فیسلیٹی چکم دا مونگا آغا ورکلا خو ماوی جی دی پر اخپلا ہویا او کارڈو کی مونگ تو ہوئی جی دی زکڑی دی دا ڈاکٹر صاحب دا خاندان شکریہ ادا کوم ور سرا دل دا چغرزو دا مرگرو ہم شکریہ ادا کوم چدا گئی پکوشنو سرا ڈاکٹر صاحب دا ڈاکٹر صاحب خاندان پا پاکستان تحریک انصاف کی دا شمولیت اعلان کو ڈاکٹر صاحب تا دا گئی خاندان تا دا گئی دوستانو تا چ سمرن دل تک ناس تھی موجود دی دا گئی او بلا اوگد لسٹ دا گئی تا دزلہ دا اخلاص پا تحریک انصاف کی شمولیت باندې مبارک باد پیش کوما او دی ته دا یقین دهانی ورکه وا چې ډاکټر صاحب څنګه جاجی صاحب خبر اورل چې ډیر مخ کې د کړه وینو ډیره وخوا خو موږ اوس هم تاسو ته نظر به اخلاص مبارک باد ویلکم وایو زګه چې دا جد جهد شروع لیلا په دې ملک کې چې د دوی شو کالو دوی شو کالو نشي کوم د عمران خان په قیادت کې دا ورکران پس شاته ولار دي او د یو مقصد د پاره به غرض او به لالچ په پس شاته ولار دي مزمن دا سفر لا شروع دي نو په دې سفر کې تاسو ته نظر به اخلاص مبارک باد وایو ان شاء الله تعالی تاسو ته دا یقین دهانی درکو چې څنګه تاسو په خپل وانی د اجرې خاوندان یې د جمعات خاوندان یې د ننګ او د غیرت او د پښتو خاوندان یې ان شاء الله تعالی اون دغه ننګ غیرت او پښتو تاسو باندې عمران خان په ادنا ورکر کې
داغه په داسې ورکر کې چې خپل پوزم نشي پاکولې خو هغه نن به پښتو غیرت په ان شاء الله تعالی تاسو د عمران خان په هر ورکر کې نه چې تاسو بچر داغه په دې میدان باندې چرته به تاسو هغه په دې میدان باندې خفنه کی چرته به تاسو په دې باندې کوسترګي نه کی چرته به تاسو په دې میدان کې ملامت نه کی ځکه چې زمونږ عمران خان داغه شخصیت ټول دنیا ته ښکارا دی ځکه پاغه باندې خبره کوم نن د سوشل میډیا دور دی تاسو ټول داغه نه خبرې ټول دنیا داغه موترف تھا قدم په قدم باندې چې کم ټول دنیا غستای نن منګ او تاسو ګورو چې د 500 عالمی شخصیت د مسلمانانو لیست تیاریږي نو پاغه کې مین اف دی ایئر چې نن هغه زمونږ استاد سو قائد او عمران خان راځي مخې ته نو دا زمونږ استاد د ټول لپاره ډېر د فخر خبره ده زمونږ استاد سو لپاره ده د عزت او د وقار خبره ده هغه وخت ته تللی دي چې کله به زمونږ د لیډران په دنیا کې خلکو په کرپ لیډرانو باندې شمارل په هغه خلکو کې به شمارل چې دا به مونږ سبا په پرمټ باندې اخلو دا به مونږ تاسو سبا په ټیکو باندې اخلو دا به مونږ سبا تاسو په کمیشن باندې اخلو خو الحمدلله مونږ دا په داوس روایو وخت ما خان دی په دې ځای کې تاسو ته ولاړ یو د دې بونیر خادمان یو د دې بونیر نوکران یو دا رور نن دلته کې مشر او ورسره بل کشر رور نن دلته په سټیج باندې ناست دي مونږ د الیکشن نه مخکې دا خبر تاسو ته په خپل کمپین کې کړو وا چې دا پنځه کال ان شاء الله تعالی تیریږي مونږ اوس هم دا وایو چې ستاسو یو روپۍ ستاسو یو پیسې مونږ په خپل ذات ولګولا مونږ کمیشن واغس مونږ ټیکه خرڅ کړه مونږ په خپل بچی باندې ولګولې ستاسو په دنیا او په آخر باندې مونږ ذمہ دار یو تاسو ته دا په داوی سره وایو او ان شاء الله تعالی د دې بنیر چې کومه محرومۍ دي د دې بنیر چې کوم زمونږ استحصالي جبر او د نظام چې کوم زمونږ دلته کې اوورال پټرول ملک کې خو چې مونږ او تاسو پر خپل انساني بنیادی ضرورتونو پسې کړول یو مونږ او تاسو پسې رنځول یو نن الحمدلله واستاسو ته د چغرزو ته د بنیر ته بل خصوص د چغرزو ته تاسو ته پخپل باندې روان دي دلته کې تحصیل خبره وشوه دلته کې ډیگری کالج خبره وشوه دلته کې هسپتال خبره وشوه دلته کې سرکونو خبره وشوه زه سلام خپل وزیر اعلی ته پیش کوم زمان چې هغه وایي چې بنیر زما دویم کور دی مشرانو پخپلو ویناگانو کې د ډاکټر انیل رسول رحمان د علاقې لپاره د کلونو نه را روان خدمات وستایل او تمه یې ولرله چې دی به د تحریک انصاف د سوري لاندې هم دغه رنګې د علاقې او د پارټۍ خدمات جاری لري په آخر کې د پارټۍ مشرانو د هغوی مشر عزیز الرحمان ته د پارټۍ ټوپۍ په سر کړه او د دې خاندان شمولیت د پارټۍ د پاره په بنیر کې او د بنیر نه بهر ګټور وګرځول د کیمرمن امیر غنی سره سلطان بنیری بنیر نیوز چغرزی بنیر